ل انتحار ورستا د زړه د درزا په نوم د نمایش پر مهال انتحاري حمله شاوخوا 15 کسانو ته مرګ ژوبل واړوله. دا حمله په کابل کې د استقلال لیسې په تالار کې چې د فرانسې هیواد فرهنګي مرکز هم پکې دی د پنجشنبې پر ماښام مهال وشوه. د کابل امنیه قمندانۍ د جنایي تحقیقاتو رئیس فرید افضلي ازادي راډیو ته وویل چې په دې انتحاري حمله کې یو کس وژل شوی او 14 نور ژوبل دي. خود پیښې یو عیني شاهد رسنیو ته وویل چې ډیرو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. تیاتر مرکز فرهنګي فرانسه دغه همونجا د داخل تیاتر بوده، د تیاتر سعی میکردیم یک چند لحظه تیر شده بود که یک سالای بسیار خطرناک یک آتش بالا شده بود دیگه. خدا فضل از ما فامیل ما کتما بود، شکر خدا از ما خوب است. کسی ما یک نفر بچه یک جوان دیدیم، نمیفهم خبرنگار بود یا کامرمن بود، امروز سن افتیدگی بود روی سمت بیرون دیگه. زیاد مردم خون پر بود، زخمی بود، زیاد مردم زخمی بود دیگه. نمیفهم ما همی که مبرام دیم امید توتای گوشت دیدیم نمید دان دروزه که گریخت ما بود دیگه. په عین حال کې د کابل امنیتي چارواکي وای انتحاري حمله کوونکي تر جامو لاندې انفجاري مواد پټ کړي وو او د نندارې له پیل څخه 2 دقیقې وروسته یې حمله وکړه. دا د کابل ښار یو مرکزي سیمه ده چې تر ټولو ډیره پر امن سیمه وه، خو د پنجشنبې ورځې په ماښام مهال د استقلال لیسې په تالار کې چې د فرانسې فرهنګي مرکز هم دی د یو نمایش پر مهال انتحاري حمله وشوه. چارواکي وایي چې په دغه انتحاري حمله کې یو نفر وژل شوی او شاوخوا 15 نور ټپیان دي، خو د پیښې عیني شاهدان وایي چې د ټپیانو او مړو شویو کسانو شمېره تر دې ډیره زیاته ده. خو پوښتنه دا ده چې د کابل ښار په تر ټولو امن سیمه کې دا انتحاري حمله څنګه رامنځته شوه. دا په کابل ښار کې په یوه ورځ دویمه انتحاري حمله وه. سهار مهال د طرفینو په سیمه کې د ملي اردو د پوځیانو په یو بس موټر انتحاري حمله وشوه چې شپږ افسران ووژل او په همدې شمېره نور یې زوبل کړل.